بسم الله الرحمن الرحیم که تاسو موږ سره په د کورس کې د سٹارټ نه روان وو نو تاسو ته به پته وي چې موږ د کورس ډپارټمنټ اف ساينس ان ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنت اف خیبر پختونخوا په تعاون سره سٹارټ کړی دی په دغه کې په پریویس چې کوم لیکچر او په کې موږ انټرنل ډیټا سورس او ایکسټرنل ډیټا سورس دا ډیر په ډیټیل سره ایکسپلین کړل. اوس موږ د خپل کورس مخکې کنټینیو کوو. موږ څو چې شي دا موږ سره دلته راسي دوه قسمه ډیټا سورس د انټرنل او ایکسټرنل نه علاوه چې یو ته موږ یو ته موږ پرایمري ډیټا سورس یو دویم ته موږ سیکنډري. نو اول به د پرایمري ډیټا سورس چې کوم دی دا به ایکسپلین کو، بیا به د کمپیریټیو انالیسیس وکړو، بیا به ایکسپلین کو سیکنډري ډیټا سورس. موږ سره چې کوم پرایمري ډیټا سورس دی دا موږ سره نارملی موږ ډیفاین کولای شو چې پرایمري ډیټا سورس از original data collected first hand. نارملی موږ سره کلم چې موږ ډایرکټلی مختلف قسم ریسرچ دا چې شو کې ډایرکټلی ډیټا کلیکټ کی نو دغه ته موږ یو دغه ته موږ یو پرایمري ډیټا سورس. نارملی دا دغه کې چې کومه پرایمري ډیټا سورس وي دا موږ سره د ریسرچ د ابجیکټیو مطابق سپیسیفیک ډیټا وي. بیا موږ سره چې کومه مطلب دا ډیټا وي پرایمري ډیټا دا موږ سره فریش وي او اپ ټو ډیټ وي. نارملی چې کومه موږ سره پرایمري ډیټا وي دا هایلی ریلیونټ وي چې شي ته تاسو سټډي ته چې کومه سټډي ته کې مطلب دا چې کله موږ پرایمري ډیټا سورس راواخلو نو بالکل دا موږ سره په سروې کې پوسیبل دا، په انټرویو کې پوسیبل دا، په ایکسپریمنٹ کې پوسیبل دا. خو دا سپیسیفیک پرپز لپاره موږ چې کله ډایرکټلی د یو سورس نه ډیټا کلیکټ کو نو دغه ته موږ یو دغه ته موږ یو پرایمري ډیټا کلیکشن میتھډ کې موږ سره څه کې دی شي سروینګ کې دی شي انټرویوینګ کې دی شي کوېسچنیرزم کې دی شي. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم ایکسپریمنټس بیس هم کې دی شي. انټرویو کې کامنلی موږ سره څه شي وي پرایمري سورس د ډیټا ولا دا کلیکټ شي. ابزرویشن موږ سره نارملی د ریل ټایم د ډیټا چې کله موږ د ریل ټایم ډیټا ابزرویشن وکړو نو په دغه کې موږ سره څه وي پرایمري ډیټا دا کیږي پرووایډ کیږي. نارملی چې کوم ایکسپریمنټس وي ایکسپریمنټ موږ سره دا جنریټ کوي کنټرول ډیټا. دغه نه علاوه موږ سره د ریسرچ پرپز لپاره د ټولو نه اکوریټ ډیټا چې وي د موږ سره چې شوي دا پرایمري ډیټا وي. اصل کې دا ډیټا کلیکشن دا یو ټایم کنزیومینګ پروسس دی چې کلیکشن د ډیټا کې خو نارملی د موږ سره یا جنرلی دا مور یو ایکسپنسیو پروسس دی ډیټا کلیکشن. خو اکوریسی د تا چې کوم د ریسرچ پرپز دی دا ډیره زیاته شي کوي دا هاي کوي. دغه نه علاوه موږ سره نارملی کلم چې د پرایمري ډیټا کلیکشن موږ کو نو دغه لپاره موږ سره ریکوایرډ وي چې موږ پلانینګ وکړو او د کلیکشن چې کوم ډیټا کلیکشن دی دغه میتھډالوجي دا ډیفاین کو. نارملی موږ سره د کوالټي اف ډیټا چې وي په دغه باندې په پرایمري ډیټا کې د موږ کنټرول ډیر زیات وي. اکیډمیک ریسرچ او فیلډ سټډي کې موږ سره څه استعمالېږي په دغه کې نارملی موږ سره څه استعمالېږي پرایمري ډیټا استعمالېږي. رابو شو سیکنډري ډیټا د سورس لا سیکنډري ډیټا سورس موږ ویلې شو چې هغه ډیټا چې کومه الریډي کلیکټ کړي وي نورو خلکو دا باندې مختلف قسم انالیسیس شوی وي اډوانس کې دا موږ استعمالولای شو از ا ریفرنس ډیټا سورس. دغه نه علاوه دا ډیټا چې کومه وي دا اوریجنلی د کرنٹ ریسرچر دا اوریجینیشن نه وي دا اوریجینیټ کړي نه وي مطلب اوریجنلی د کرنٹ ریسرچر د لپاره دا ډیټا اوریجنل نه وي. نارملی موږ سره ایزیلی دا چې کومه اکسیسیبل ډیټا وي یا اویلیبل ډیټا وي دا موږ سره استعمالېږي از سیکنډري ډیټا سورس. دغه کلیکشن د لپاره موږ سره لیس ټایم ریکوایرډ وي د څه شي لپاره چې موږ مطلب د دغه کلیکشن وکړو. موږ سره ټایم کنزمپشن دا ډیر کم وي اس کمپیر ټو چې موږ سره کومه پرایمري ډیټا سورس کلیکشن دی. دغه نه علاوه دا موږ سره لو کاست وي او اکثر موږ سره فری دا چې کوم سیکنډري ډیټا سورس دی موږ سره فری پوسیبل دي. مختلف قسم بوکس مختلف قسم ریسرچ پیپرز مختلف قسم ګورنمنټل پبلیکیشن دا موږ سره کی سورس دي د څه شي لپاره د سیکنډري ډیټا لپاره. دغه نه علاوه مختلف قسم کمپنی ریپورټس پرووایډ کوي د بزنس ډیټا والا دا موږ سره د سیکنډري ډیټا اگزامپل دی. دغه نه علاوه موږ سره ډیټابیس دي یا مختلف قسم ویب سایټ دي چې په هغه کې موږ سره لارج ډیټا سیټ پبلیکلی فریلی اویلیبل وي. نو دا ډیټا سیټس چې کوم موږ سره په مختلف ډیټابیس کې یا په مختلف سایټس باندې پراته دي دا موږ سره چې شي سیکنډري ډیټا سورس دي. نارملی سیکنډري ډیټا سورس چې کوم دا اوټډیټډ وي دا موږ سره لیس سپیسیفیک ټو د ریسرچ ایریا وي مطلب زموږ یو سپیسیفیک ریسرچ ایریا ده نو دا به 100% د مو ریسرچ د ایریا مطابق نه وي چې کله زه سیکنډري ډیټا سورس راواخلم.
په دغه ډیټا باندې موږ سره کوم اکوریسي پوینټ اف ویو سره وکړو نو دا موږ سره هغه لیس اکوریټ ډیټا وی ضروری نه دا 100 ځکه چې په دغه باندې موږ لیمیټډ کنټرول د اکوریسي والا نورمالي د بیک ګراوند سټډي د لپاره موږ سره کوم غواړو چې د یو سپیسیفیک پرابلم د لپاره بیک ګراوند سټډي وکړو نو په هغه ایریا کې بیا موږ سره سیکنډري ډیټا سورس دا یو ښه مطلب موږ سره سورس ته د ډیټا والا نورمالي دا موږ سره نورمالي دا چې کله موږ د پرایمري ډیټا کلیکشن کو نو د پرایمري ډیټا کلیکشن نه مخکې موږ چې کړی شو د سیکنډري ډیټا کلیکشن په تھرو باندې خپل بیک ګراوند کلیر کړی شو او یغه نه بعد بیا موږ چې کړی شو موږ دا کلیکشن کړی شو دا یو کاست افیکټیو ریلایبل مطلب ریډیبل اسانه طریقې سره اویلیبل ډیټا سورس دی ریلیونسی یا مطلب اکوریسی دا موږ سره ریکوایرډ ده په دغه کې چې موږ ویلیډیټ کو او نورمالي د بیک ګراوند انفارمیشن حاصلېدو د کنټیکس حاصلېدو لپاره موږ شی استعمالوو د سیکنډري ډیټا سورس استعمالوو اوس یې که زه مطلب دا ډیټا اوریجینیشن وکړم نو دا فرست هینډ ده چې کومه موږ سره پرایمري ده سیکنډري سیکنډ هینډ ده بیا که زه کاست وکړم مطلب دغه ډیټا کلیکشن د لپاره موږ سره د پرایمري ډیټا سورس لپاره کاست های دی د سیکنډري لپاره لو دی که بیا زه ټایم وکړم موږ سره د پرایمري لپاره مور ټایم ریکوایرډ دی او چې کوم سیکنډري دغه لپاره لیس دی که اکوریسي وکړم د پرایمري ډیټا موږ سره های ده چې کوم سیکنډري دا موږ سره ویریبل ده که موږ کنټرول وکړو په پرایمري ډیټا موږ فول کنټرول دی که سیکنډري وکړو نو په سیکنډري باندې موږ سره لیمیټډ دی اوس که پرایمري ډیټا موږ وکړو کله چې یو ټیچر کنډکټ کوي د مختلف سټوډنټ نه یو سروې دا پرایمري ډیټا ده او که موږ سیکنډري وکړو نو موږ کله ایگزام ریزلټ راشي په کالج په ریکارډ کې نو د ایگزام ریزلټ چې کوم مونږ کلیکټ کو یا چې راواخلو د شي نه د کالج د ریکارډ نه نو دغه مونږ سیکنډري ډیټا سورس یو نو هوپفولي چې په دغه دوه چې کوم ایگزامپلز مونږ ویل چې په دغه کې نورمالي د مارکیټ مونږ پرابلم ډومین چې کوم دی د هغه لپاره مونږ سیکنډري ډیټا هم استعمالولی شو پرایمري ډیټا هم او مونږ دواړه وخت چې په کوم کې په دواړو کې څه فرق دی نو هوپفولي چې د پرایمري ډیټا سورس او د سیکنډري ډیټا سورس په منځ کې چې کوم د ډیفرنس دی چې دا به تاسو ته اوس واضح شوی نو موږ سره په دغه کورس کې تاسو پاتې شئ ان شاء الله چې تاسو به پکې ډېر مختلف قسم کنټینټ په یو ښه انداز او په ډېر ښکلو معلوماتو سره ان شاء الله تاسو زده کړئ نو موږ سره پاتې شئ او کوشش وکړئ چې په کوم آنلاین پلیټ فارم باندې تاسو د مونږ کنټینټ ګورو شیر کوئ اټلیست کمنټ پکو مونږ اپریشیټ کوو مونږ له مطلب سپورټ را کوو چې مونږ موټیویټ کیږو تاسو له نور ښه کنټینټ دا مونږ شي دا مونږ کریټ کوو اټلیست دا تاسو شیر کوو چې ډیرو خلکو ته ورسیږي دا ډیر ښه انفارمیشن دی ډیر ښه کنټینټ کریټ شوی دی ډیر په ښه انداز کې مونږ کوشش کوو چې مونږ ایکسپلین کوو تاسو لپاره نو ان شاء الله چې تاسو ته ډیره فائدہ وشي جزاک الله خیر